السلام علیکم، ستړي مسئ. نن دوشنبه د 1403 کال د 9 میاشتې 9 تاریخ چې د 2024 کال د سپټمبر میاشتې له 10 نیټې سره برابره ده. د سکون راډیو د ویبپاڼې او خواله رسنیو څخه مو د نن ورځې لنډ او مهمو خبرونو ته هرکلی. زه خلیل الله هیوادمل یم. تیره میاشت د اوسپنې پټلۍ له لارې د څه باندې 317,000 ټنه انتقالات شوي دي. د ټولګټو چارو وزارت ویلي چې تیره میاشت د حیرتان، اقنیه او تورغونډۍ اوسپنې پټلیو له لارې 317,045 مټریکه ټنه توکي لیږدول شوي دي. اوچا وایي راتلونکي ژمي کې 16 میلیونه افغانان مرستو ته اړتیا لري. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږۍ دفتر یا اوچا په افغانستان کې له میلیونونو اړمنو کسانو سره د مرستو لپاره د بودیجې پر کمښت اندېښنه ښودلې ده. د عامې روغتیا وزارت ویاند وایي چې د پروان د شینوارو ولسوالۍ په کفشان دره کې د شدید ناسناستې ناروغۍ د کنټرول لپاره له مرکز او ولایتي ریاسته ټیمونه استول شوي دي او د اندېښنې وړ پیښې پکښې نشته. په تېرو شاوخوا 2 اونیو کې د دغه ولایت د شینوارو ولسوالۍ اړوند کفشان درې سیمه کې پر یوې ناپېژانده ناروغۍ 200 تنه اخته شوي دي چې له ډلې یې 2 تنو خپل ژوند بایللی دی. د صنعت او سوداګرۍ وزیر نورالدین عزیزي د افغانستان د برېښنا، انرژي او د پانګونې د فرصتونو وړاندې کولو کنفرانس کې ویلي چې د سرپرست حکومت د مشرتابه له لوري د صنعتي پارکونو قانون توشیح شوی دی او خصوصي سکتور ته سپارل شوی دی. بیروت ښار ته نړیوالې الوتنې ځنډېدلې دي. د متحده عربي اماراتو او نږدې ګاونډیو هیوادونو هوایي شرکتونو اعلان کړی چې دوی په لبنان پلازمینه بیروت د مخ په زیاتېدونکي کړکېچ له امله د خپلو الوتنو ځنډول وغځول. د سکون راډیو د ویبپاڼې او خواله رسنیو څخه مو د نن ورځې لنډ او مهم خبرونه واورېدل. تر بیا د الله په امان.